السلام علیکم تا د ګورچان ونه مندل او سوک سوک دی ګورچان شوقیانی کنا تاسو کیا غا منشن کای او زوته ان ګورچان خو ما ان تاسو به د جبه خپل جبه کې سوای مونږه فوټو ګورچان ویو دا وره دا خسته ګورچان دی او دا ډېر مزیدار دی. ما مونږ یو مرګری هغه پکې ځا موزی کې معلوم کړي بیا پې جوس پکې کوي دا دې ویلنی سره تیروته ما دلته کې مې دا بیا مونږ د ګورچانو تاسو کې نور څوک د ګورچانو شوقیان یو نو چې دا زیاته بیا خمه ټوله دغه ډکه دی راجاخه دا کلیوال ژوند مزید ها داسې خواږه دي که نه بالکل پاخه شي دي داسې ښایسته یې بالکل د روډ په غاړه هم دي دا روډ ډېر سره څنګ کې بره غاړې ته بیا را تاوېږم که نه دا خو لارې د نجونو د خلکو پکې کار وخت کې دی